او دویم ابن القیم وی رحمه الله وی محاسب دی، اغه انسان چې الله خو به منځ قبول کی خود دې سره سره موس الله حساب هم کوي وره، او حساب یې دا دی چې یو سړی مونځ باندې ودرېږي، یعنی مونځ په صحیح طریقه دی، رکوع هم سمه ده، سجدې هم سمه ده، قومو جلسې هم سم دي، تلاوت هم سم دی، خو توجه برابر نه ده، جسمی ها ہونا و قلبی لدیها، ناستہ مستا خوا تھا زلم بکندو کی دے اغ قسائی چھ دے خو ولاڑ اللہ تا دے خو گرجی مار پا بازار کی، ولاڑ اللہ تا دے خو گرجی پا کسو کی، ولاڑ اللہ تا دے پا جماعت کی، خو سوچ و فکر ٹول پٹی کی گرجی را گرجی، پا دکان کی دے، پا کار روزگار کی دے، پا نوکرائی کی دے، پا بلس کی دے، اوید افسوس مقام دا دے چھ کل کل انسان پا منز کے ولاڑی او دا گناہ سوچ کی چھ دے پلانی لبا سنگ املا ماتا کم، دا پلانی با سنگ رو غرزوم، پلانی ته به څنګه نقصان ورسوم، دا پلانې به څنګه ذلیله شي چې زی وینم په دې خپلو سترګو باندې، یعنی کله کله به ته په مونځ کې الله ته ولاړې خو د ګناه سوچ بکې، نو داسې انسان مونځ خو به الله قبول کی، د ګناه سوچ خو به ګندې به کار، خو چې بار سوچ کوي سړی توجه یې برابر نه ده، نو داسې انسان سب وی الله رب العالمین بوله مونځ قبول کی، خو د دې سره سره به د کوتاهۍ حساب د ده سره کوي، چې توجه دې ولې برابر نه وه. او دریم نمبر هغه کس دی چې د مونځ وکړه، رکوع هم سمه ده، سجدې هم سمه ده، خشوع توجه هم برابر ده، تلاوت هم برابر ده، په صحیح طریقې سره الله رب العالمین ته ودرېده، او مونځ یې د ټولو نقصاناتو نه پاک دی، خو دی د شیطان سره مسلسل په جنګ کې دی، یعنی کله شیطان دی را پرځئ او کله دی په شیطان باندې برکی شیطان را پرځئ، څه مطلب؟ یعنی شیطان بدی کوشش کی دے، حدیث کے مدار عزی نبی علیہ السلام و سلام و جکل اذان وشی دا مند پارا و دا شیطان منڈ کی وہ تختی او ہوا تی روانی و منڈ ہوئی او بے جکل اذان ختم شی دے دوبارہ راو پس شی او بیا جکل اقامت شروع شی دے بیا منڈ کی وہ تختی، اقامت و دا اذان سے بالکل نہ لے گی، او بے جکل اقامت ختم شی دے دوبارہ راو پس شی، او دې د انسانانو کوشش دی، دا کوشش کوي چې دی کس په مونځ خو ولاړ لی زه دې خو کامیاب شو جماعت تیرا نظان را ورساو، خو را چې اوس یې مونځ پوه مکا، کله یو خیال ور وارته وه، کله بل طرف ته سوچو، کله یو طرف ته سوچو، کله بل طرف ته سوچو، خو چې تا ته څنګه پته ولګي زما توجه ګډه وډه ده، ډایرکټ خپله توجه الله طرف ته راواړې، بیا شیطان کوشش وکړي ستا بیا توجه ګډه وډه کړي، او ته بیا څنګه پوه شو ډایرکټ خپله توجه بیا را وګرځې، یعنی مسلسل شیطان سے پتہ جہاد کے لیے مسلسل تو کوشش کیا جزخل توجہ اللہ طرف تکم، اور شیطان بدے کوشش کیا اس طرح توجہ اللہ نواڑی، نو دا انسان دا فبارہ کی ہوئی چ اللہ رب العالمین بدے تو پورا اجر ور کئی پدے باندھے پدے من بولا اللہ پورا اجر ور کئی، او دل با اللہ دا دی جوہد و دا دی مشقت اجر مور گئی، چکر دے مسلسل شیطان سے جہاد کے لیے گیا مسلسل پدے کوشش کی دے چې خپل توجہ برابر کم، اللہ ته می توجہ برابر شي، او دل بده مجاهد فی سبیل اللہ اجر اللہ ورکړي دے چې په جهاد کی ګوري، او دغه کار دشمن دے کافر په شکل کی، او یو شیطان دے، شیطان خو ډیر خطرناک دشمن دے کنه، او قرآن کې اللہ رب العالمین فرمایي چې دش دشمن دے چې انه یراکم هو وقبیله من حیث لا ترون، دش دشمن دے چې تاینی خو تینینی پتا گزار کوي خو تا ته پتن نه کی کم ځای نه را باندې گزار وشو، دس جو دشمن سری سڑا مقابلہ کہیں دکھ بہترین جہاد دے کر، او بیا دے وہی چی سلورم نمبر منسکون کے اغ دے چی دپ صحیح طریقے سر منزوک، یعنی ادس چار اندام پہ صحیح طریقہ وک، او بے چی کور نہ رہو تو نہ صرف دے نیت را بار کرے جی من تر من نہ روانے، صرف د من دا پارا دا کور نہ را بل سے نیت نشتا، او جماعت تا چراغ نو اللہ تا خپ توجہ بانے ودرے دا رکو سما، قوم سما، جلسہ سما، تلاوت پہ صحیح طریقہ، توجہ بالکل برابر، صحیح منزے ہو کو نو دید مرتبہ دا احسان ویلے کی، او دے چی پہ منز والان دے دا سوچ کئی چی زخپل رب تا گورم او زما رب ما تا گوری، دید مرتبہ دا احسان ویلے کی، او دا پہ منز کی دا منز کو ان کو کی دا ٹون بہترین او اچھا مرتبہ دا گوری چی اللہ اچھا تا نصیب کی، اللہ دے منگو تا سٹول تا نصیب کی، او دا اغه من دے چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې من په باره کې فرمایلی، او بلال رضی الله تعالی عنہ ته چې ارحنا بها یا بلال،
بلال من ته مخک شاو په دې من باندې منګ ته سکون راکا اطمینان راکا چې الله راته خوشحالی نصیب کی او بده چې من باندې یقینا چې انسان ته خوشحالی نصیب کیږي اطمینان ته ملاوی او دې من ته معراج المؤمن ویلا شوی د مسلمان معراج یو خو هغه معراج چې نبی علیہ السلام ته تللی و کنه یو د مسلمان معراج دی د مسلمان معراج دقه من دی چې دې دا تصور کوي زه خپل رب ته ګورم او زما رب ما ته ګوري او دې الله ته ولاړ لی په جومات کې نو په دې مونځ کې به څومره خوند دي هسې چې پلار دی یا مشر دی یا مثلا زه به د پاټۍ مشر دی د پاټو د مشران مونږ د ډېر زیات ګران دي که نه نو چې هسې ته د پاټۍ مشر تا ته د یو کار آرډر کړی او هغه تا ته ګوري او تا هغه ته ګوري د هغه په مخکې خدمت کې نو څومره په توجه به کې او څومره په عاجزۍ به کې څومره په اخلاص به کې نو هغه احکم الحاکمین چې هغه زما استا خالق دی زما استا مالک دی زما استا الہ او معبود دی چې د هغه په باره کې دا سوچ او فکر کوي چې الله ما ته ګوري او الله ته ګوري مو خپل رب ته ولاړ یم او سجده ورته کوم سر ورته په ځمکه ږدم دا به څومره د خوند مونځي دې ته معراج المؤمن ویلی شوی دی دې ته صلاة المقربین ویلی شي دا د نیکانو خلکو مونځ دی کوم خلک چې الله ته ډیر نږدې دی په دې طریقه باندې مونځ کوي الله دې زموږ منځونه هم د مقربینو منځونه وګرځي او مړه یاسې چې سړی په دې خنۍ کې د کور نه راپاسي ګرمه بستره پرېږدي هیټر نه راپاسي او جومات ته را روان دی او په یخ اوبو باندې اودس وکړو دا دومره یخنۍ برداشت کړه نو په توجه سړی ونې ودرېږي چې دومره محنت سړی وکړي دومره ځان وکړی نو بیا الله ته په توجه ولې نه ودرېږي لہذا منګ به کوشش دا کوو چې خپل مونږ د اخیرنۍ مرتبه ته ورسو دا ټول نو چته مرتبه چې کوم ده چې هغه ته صلاة المقربین ویل کی الله ته د نږدې خلکو چې کوم مونږ دی او دا سوچ به کوو چې الله زه تا ته ولاړم الله ته ما ته ګورې او زه تا ته ګورم په داسې طریقه باندې به انشاءالله تعالی خپل مونځونه برابر کوو به انشاءالله دا کوشش کنه یعنی که موږ د مونږ د سمولو کوشش نه کوي دا مونږ په خپله نه سمېږي ورې بس ولاړ یو عادت دی او هلکه ځان وشو ورځ جومات ته ځو او که لاړ شم نو خلک به سوی پلانې به خفه شي او پلانې به وشي ګورو دې ګیرې ته وګورو دې مونږ لا نړی نه دا خو سې عادت دی دا خو عبادت نه دی عبادت دا دی چې ما تا کم از کم دا تصور وکړو چې زه خپل رب ته ودرېږم روان یم د الله رب تاسو ته ما تیر درس کې وی که نه دغه سلف د عالم قول د امام حسن رحمه الله تعالی چې هغه به کله وایي د مونځ وخت راغې او دا او د چر اندام به وکړو اذان به وشو نو رنگ به زیړ شو او چې کله به مونږ ته ودرېدو نو رب پرې راغې ویل چا وته ویل چې ولې ویل تاته پته ده چې چا مخې ته ودرېږم د کوم ذات مخې ته ودرېږم په دې خو سوچ وکړه کنه او د چا سره خبرې کوم دا اوس لګیا یم ما به رب نه راځي زما رنگ به نه زیړېږي د کوم حالت دی په ما باندې او مونږ مونځ وکړو پته راته ونه لګي بس ایسته لاړ شو خبره ختمه یعنی زما چې جمعات ته رانوزم او زما د زړه کوم کیفیت دی که نه یعنی خفګان او پریشانی ټینشن یو قصه بل قصه او بیا چې د جمعات نه وځم نو په ما کې دومره فرق هم نه وي راغلی معلومیږي چې مونږ مونږ نه دی که نه یعنی په کار دا و چې مسلمان د جمعات ته رانوزي او دی بالکل پریشانه دی غمجن دی دردېدلی دی په مصیبتونو کې ګیر دی خو چې جمعات ته رانوته واپس وځي نو په کار چې داسې هیڅ غم نه وي چې تندی پړقېږي داسې حالت کې د جمعات نه وځي ګورې دس منز کول پکار دی محمد ابراہیم محمدی